السلام علیکم ملګرو، امید لري چې واړه ټیک ټاک یو خیریت سره ویو. فریج مې خراب تا، څه شی خراب دی؟ دا بړی تاسو ښکاري چې څنګه نسلی ده، بالکل خراب اصلی ده. او دا به اور بدلو، دا جان دا پیسان به اور بدلو، دا بالکل زنګسری دي. تاسو ښکاري دا وګوره، دا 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 نو دا بره باسو، بیا به نور تاسو ښکارم چې دا به څنګه اور بدلو، کور چې بیا اور بدلو. راځو چې دا فریج بره وباسو. تاسو درسته کې پټې کو، تاسو بره باسو، کوښښ نه باسو. یالا خیر. اوف ډېر دروند ده. غضب جوړه مې ورته واغوستله. اوس دې ته به مونږه چادر بندوبست کوو. چادر دې ته پکې سورچو او دې ته پکې سورچو. دا چوره دا کچو دا کوم لاندې لکیر مچ هو لدا بکټ کو دا بل می صرف اس هغه کوم جی پورې غره جی دا باندې دا پټی شه دې پر می کړه مور بدا لکیر کټ کو دا نه دا دا لکیر پټی لکیر بکټی. اچھا دلته چې اوس موږ کوم کټینګ کو اوس ګرندر باندې چې په بس سیده پردا چاړو ور غړو چې په پیپ کټ نسی بیا کنه ماته ګرندر کو ور غړې چې په پیپ نه کټ کړي دې پاره. او پټي تیاری دي اوس دا پټي ته سلیکون ورکو، سلیکون بزګه ورکو. دا تاسو څنګه دا اوپر کړی سي هغه کوم دا چې کوم پټي لګې دي یې بلنګ اوپر کړی سي دا وبول وځي څنګه خدي نو موږ دا پټي ته سلیکون ورکو چې دا کوم پټي لګو چې هغه وبنه وتر کړی نو دا پټي ته سلیکون ورکو.
اچھا چادر وہ لگے دل رپورٹ میں کو لگا بولو وہ اس بقایا تو شاید بقایا دا اس پتہ تا پورٹنگ دے کوٹھی سا او دا بلش گرین کو دا کم سنجے یاندی دا بس پکو بیا بیا بعد پورٹنگ کو او ای بعد کلر دا نور انشاءاللہ برابر دا نو اول دے صفائی کو او دا بلش گرین کو دا کم رپورٹ میں پرتی چے کم فرنٹ مندرا جی دا گرین کو اچھا دے رنگ وسو لخیرہ فٹنگ وسو دروازے میں اروا چولے دے ماں دے تقریباً ٹوٹل خرچہ چدا 1500 تقریباً پرالا زکا پرالا چدا اسپرے گانی چی دی 600 روپے چور اسپرے گانے میں واخستلے درے اسپرے گانے میں بولے گولے نو دا رنگ کتا دغه سے عام چا خوے کم عام رنگ چی استعمال جی اغه استعمال وے دغه تیار اسپرے نہیں استعمال وے نو خرچہ با کم پرا جی دے ماں دے ٹوٹل چ کم لاگت راغ آ تقریباً 410 روپے شادار وو او 900 روپے پروٹین وو او 600 روپیو درې سپری وی رنگ والے او چې لگ بھگ دا رپٹ میں پٹو نو تقریباً داسې واچوا 1450 1300 ٹوٹل واچوا 1500 روپے خرچہ پر آلا او دے رپیرنگ چې دا آتا سو پتہ چې هغه چور اخلی نو دا تاسو کور چنه کوي خو دا ټول چیت سره نو پسا بیا کوي چې دا ټول چیت سره نو بهترین تو دو ګوره بهترین انداز سره جوړ سو کلا ویډیو مو خوښ سلی نو ګورو سره شیئر کو چینل باندې اول بار راغلای نو دا چینل سره سبسکرائب کا تر بل ویډیو پورې جلته نه غواړم اللہ حافظ